اغمتي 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 من خو ډیر کولې لارې سازي کړې وازه په دا قرالو کنه نه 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 برا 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 دا انتهایی سلیپری دی دا ځای ټیک دی زفره پدې سټیکی ځان ته راکنه پدې سټیکی راکنه او واو او ځای دې ته دې په سلیپو مرزا ډاکټر مرزا ښکته لاړه صحیح ده ښکته لاړه یار علی مرزا